د سپوږمۍ رادیو درنو اوریدونکو وخت درې بجې سوې د دې ساعت مهمو خبرونو ته ښه راغلاست. د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت وایي چې پرون له ایران او پاکستان څخه 3,000 افغان کډوال په جبري توګه او په خپله خوښه هیواد ته راستنه سوي. دغه وزارت زیاته کړې 2,400 تنه د اسلام کلا له لارې له ایران څخه او 599 تنه د تورخم او سپین بولدک له لارې له پاکستان هیواد څخه راستنه سوي دي. د یاد وزارت په وینا له یو شمېر راستنو سوو سره نقدی مرستې سوي او ځینې بیا د اړمنو مرستو ترلاسه کولو په موخه مرستندوی بنسټونو ته ورپېژندل سوي دي. د افغان سرې میاشتې ټولنه وایي چې د اندونیزیا د سرې میاشتې رئیس محمد یوسف او ملپلاوی د دغې ټولنې له رئیس سره کتلی. محمد یوسف په دې لیدنه کې پر دوو اړخیزو همکاریو ټینګار کړی او د افغان سرې میاشتې رئیس ته یې بلنه ورکړې تر څو اندونیزیا ته سفر وکړي او په یاد هیواد کې د بېلابېلو مرستندوی بنسټونو له مسؤلینو سره اړمنو او پیښو ته د مرستو راجلبولو په موخه لیدنې وکړي. له بل خوا د افغان سرې میاشتې ټولنې رئیس د هرات له زلزله ځپلو سره د دغه هیواد د 300,000 امریکایي ډالرو نغدي مرستې مننه کړې ده. د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت د هوا پیژندنې اداره وایي چې په 15 ولایتونو کې سبا د باران، تالندې، برېښنا، دوړو او سیلابونو راوتلو اټکل سوی دی. دغې ادارې په یوې خبرپاڼه کې ویلي چې دغه وړاندوینه د سلنګونو په ګډون د بدخشان، تخار، بغلان، پنجشیر، کونړ، نورستان، لغمان، کاپیسا، پروان، کابل، میدان وردګ، لوګر، ننګرهار، پکتیا او خوست ولایتونو لپاره سوی ده. په خبرپاڼه کې راغلي د باران کچه به په بېلابېلو سیمو کې له 15 تر 45 میلی مترو پورې وي. د پاکستان لومړی وزیر شهباز شریف د یوه لوړپوړي پلاوي په مشرۍ نن چین ته ولاړ. تر دغه سفر وړاندې د نوموړي په مشرۍ په لاهور کې یوه غونډه وسوه چې پکې د چین د دغه سفر په اړه د سلا مشورو تر څنګ په اړونده مسایلو له ګڼو حکومتي چارواکو سره خبرې اترې وسوې. د پاکستاني رسنیو د راپورونو له مخې شریف به د دغه سفر په ترڅ کې د چین له ولسمشر، د دغه هیواد د لومړي وزیر او یو شمیر چینایي سوداګرو او د کمپنیو له خاوندانو سره لیدنې کتنې وکړې. دا و د دې ساعت مهم خبرونه. تر بیا ښه وخت.